اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم زمانم طاہر دے نن با دزد افتاب احمد خان شیرپاو زمان دا علاقی دا پارا چی دا ترقی کم کرو نکلی دی پاگی با دا تیوسو خبری وکم فاگی کی اول چی کم دے نو دا ٹیکنیکل کالج دے تاسو تکویات شی نو پفی خبر کی یو ٹیکنیکل کالج چی دا آغی دا پارا با ما شمانو کلمی ٹرک وکو نو پی خبر تبتل اول تبی ایڈمیشن کو آغی کی پا آغا کالج مانے د په خبروم لوډ او زمونږ د 400 بم چې شو نو کمپټیشن با د سټډنټانو ډیر سخت او په داخله به ته ملاو شو نو چون کې زمونږه د علاقه دا ډیره کمزورې او غریبه علاقه ده نو دوی والدینو باندې دوی د فیس پیسې نشي برداشت کولې فیس خو پکې نه و خو به هر حال هاستل پیسې با دوی ته ډیره ګرانې وي چې برداشت کړي وي په دغه دور کې الله پاک افتاب احمد خان شیرپاو کامیاب کو سکندرات خان شیرپاو کامیاب شو او پتنګي کڼور علاقه کې یو ټیکنیکل کالج جوړ کو چې زمنګ د علاقې د فاره یو ډیره ښه او علا بلکې د 400 د فاره یو ډیره ښه تخپه ده اوس چې زمنګ د علاقې کم سټوډنټان میټرک پاس کی نو په دغه کالج کې په مختلفو ټیکنالوژي کې ایڈمیشن لري لکه په سیول کې په الکتریکل کې او په میکانیکل کې او کله چې ډیګري پوره شي یا ډیپلوما پوره شي نو دغه هلکو ته بیا دلته په پاکستان کې هم روزګار ملاویږي په مختلفو ادارو کې ورته نوکرانی ملاویږي ایسوسیټ انجینئر ته جوړ شي او کم ملګري چې بهر ته لاړ شي نو هلته هم په مختلفو کپنو کې لکه په سعودي عربو کې دوبۍ کې په عمان کې ورته په ښو ښو ځینو کې نوکرانی ملاویږي او دوی بیخي ټیک ټاک پیسې ګټي او خپلو مور پلار ته رالیږي او د هغوی ژوند پکې آسان شي دغه رنګ افتاب احمد خان شیرپاو چې کوم موږ ته دا تحفه راکړی وه موږ د هغې ډېر مشکور او اوس چې موږ به دا دې ځله کو انشاءالله الله پاکي کامیاب کړي نو موږ به ورته وایو چې دا ټیکنیکل کالج موږ ته اپګریډ کړه موږ ته دې ټیکنالوژي چې کومه یونیورسټي ده هغه ته جوړ کړه چې دا لکان ته د بی ټیک ډیګرین والی او د پېښور د دې چکرو او د دې خرچونه د دوی والدین بچ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زما مجاهد حسین نوم دی او دا قومي وطن پاټۍ سره مې تعلق دی د افتاب احمد خان شیرپاو د جنډې د لاندې د قام خدمت کو نن به زه په ټیکنیکل کالج باندې یو څو خبرې وکړم چې دا موږ ته جناب افتاب احمد خان شیرپاو خصوصا د اشنغر خلکو ته یو تحفه ورکړې وه ټیکنیکل کالج په درېو ټیکنالوژي دی کې دي سیول الکتریکل او مکینیکل دی کې چې کوم موږ سره سیول دی نو په سیول کې موږ سره هر قسمه اکویپمنټ موجود دي علی باټرین موږ سره موجود دي داسې په مکینیکل کې موږ سره هر یو شی موجود دی لیب شته دی هر یو شی څومره سب انجینئران ته په سی این ڈبلیو او په پی ڈی اے دی کې یې نو دا ټول د افتاب احمد خان شیرپاو د برکت دي ځکه چې هغه ورته دلته د اپورچونیټي ورکړې او ټیکنیکل کالج ورته جوړ کړی او د هغې نه خلکو تعلیم حاصل کو او هغه نن په مختلفو ادارو کې افسری کوي بلکې دا قومي وطن پاټۍ منشور دا ترقی دی او د عوامو ته د روزګار د ورکولو دی افتاب احمد خان شیرپاو ته که نن بابای روزګار ویلی کیږي نو هغه ورته ځکه ویلی کیږي چې هغه خپل علاقې دپاره د بچي بچي دپاره سوچ کړی دی او د بچي بچي خیال یې ساتلی دی کو تاسو چېرته د خپلو بچو ښه مستقبل غواړئ نو په افتاب احمد خان شیرپاو باندې اعتماد یو ځل بیا وکړئ او انشاءالله چې افتاب احمد خان شیرپاو به تاسو دپاره هر قسمه قربانۍ د زیر نه کوي انشاءالله اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زمانو جاوید حسین خان دی تنګیو سدن کې ما د قومي متن پارټۍ ورکرم جناب افتاب احمد خان شیرپاو سکندر افشان پو د پارټۍ یو ورکرم او سابقه تحصیل او دا ٹھیک ہے چپن حلقے چیئرمین ہم پاتے شوئے ہم اس دا ارگنائزنگ کمیٹی ممبر ہم زو دا افتاب احمد خان شیرپاو صاحب شکریہ ادا کوم چکل آگا چیف منسٹر ہو نا آگا دے حلقے لا ٹیکنیکل کالج وہ دے اخم منصوبہ روڑ لا او دلتا ٹیکنیکل کالج تنگی کنے ور کے جوڑ شو چونکہ دا ارض ہے جوڑے دے شو خو دا افتاب خان دے حلقے سرا خصوصا زمون دے تحصیل سره ډیره مینا وکړه لکه چې دمنګ علاقان چې کم ټیکنیکل کالج کې بدن یا پېښور ته یا بل زینو ته کنه لری لری زینو ته بتلل اوس زمونږ تنګي تحصیل ته د هر ځای نه خلک راځي او ډیر علاقان زمونږ بچي زمونږ وروڼه دې ځای نه کامیاب شوي دي او په ټیکنیکل کالج نه ډیګریانې اخیستې دي اوس په ډیر پکې پنجاب هم دي نو زه د خپل اړخ نه د علاقې د عوامو د اړخ نه د
دافتا خان شکریہ دا کوم چې داسې خخ منسوبې روډ دي او زمونږ تنګي تحصیل لا د 400 لا ایوند کی پی کی کی هغه ډیر خخ کارونه کړی به سې ته چیف منسٹر نو موږ له زمونږ د مشر او دا شان دیو مشر پکار دی چې د پښتنو باندې خپکیږي د پښتنو لا سکی زما خپل دا دغه چې موږ لار پکای چې موږ دا غمټه مضبوطی کو او موږ ټول را پاسو لکه هغه کم د ترقیاتی کار کړه دا نه دي کتر چې دا رقم په پټه سره دی یا دلته پدې ځکه سوکتی سوک نه دی خو نه بس هغه د پښتنو زموږ د بچو غم وسره زموږ د خلک په دې پیشي د عوام په دې پیشي چیرې که زموږ د سوک ترقیاتی کار راکول شي که زموږ بچو مستقبل ښه کیږي نو آفتاب خان او سکندر خان موټه مضبوط ول پکار دي.